نشته. السلام علیکم مینوالو، دا وخت موجود یم جارګو واټرفال 2 کې. دا چې دا ډېر ښکلی غټ ابشار دی، ډېر د لرې نه دا اوس په تاسو په سکرین راوستلی. دا تقریبا د چتکل ته چې راشئ د پله نه راوړي، د پله سره خواته دې ته لار راغله 25 منټ لار موږ ووهله او موږ ته راورسېدو. ډېر ښایسته ډېر زبردست ابشار دی. هغه تاسو نه ښه پشم کوي او ډېر یخ مو ته نږدې ورغلي، اوس ته واپس راغلو. دې خو بل ځای نه د هغې نه مې ریکارډینګ کوم. ډېر ښکلی او مزیدار ځای دی. دا ته وګورئ کتونکو، دا تاسو اوس لږ لرې کوم چې تاسو په نظر ښکاره شي. ډېر لرې دی او ډېر زبردست ابشار دی. یو د جارګو ابشار دی او دا چې دی دا جارګو واټرفال 2 دی ته وایي. دا د انجینیر کار دی. ما تاسو خو ځکه پوهېږئ چې ما زه نور نه پېژنم چې اوس څه واره روپۍ نقصان به وي. I was doing bureaucrats government ټول زر راځئ زر راځئ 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 راوړه لاس وها. السلام علیکم. یا څنګه تادیو کوي زر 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 زر. السلام علیکم. خپل نوم راته خو کوم ځای نه جارګو ابشار راغلی؟ حاجي زما نوم لال محمد خان دی او زه د شکردرې اوسېدونکی یم. د هغه ځای نه جارګو ابشار لیدو له راغلی و. جارګو ابشار دې خوښ شو که نه؟ څه په کتو